الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين أما بعد. بسم الله الرحمن الرحيم. دې مرګرو دا خواهش ډېر وخت نه چیرې سلک صاحب پینځمنټ اډجسټمنټ ته څوک سره خبره کیږي نو دې باندې با دا زه زیاته خبره تاسو ته کوم کوم دا د امداد سلوک نه وکړم. امداد سلوک چې کوم دی دا قطب الدین سهروردی رحمت الله علیه ډېر لوی ولی تیر شوی دی. دا اصل کتاب دا هو بیا دا دی اصل نو رساله مکیه. بیا مولانا شیخ احمد غنگوی رحمت الله علیه دې باندې لګو سلیکن نور وکړلو هغه له خپل شیخ د حاجی امداد الله مهاجر مکی رحمت الله علیه ونوم باندې هغه ته منسوب کړ دې نو وکړو د امداد سلوک. بیا مولانا شیخ الهی مرټی صاحب داغه ترجمه وکړه او دا قطب الاکتاب مولانا ذکر الله سره رحمت الله علیه مقدمه ولیکله. دا تصوف بهترین کتاب دی او خلاصه را تصوف تصوف څه ته وایي. موجوده وخت یو خلکو تصوف نه او کاروبار جوړ کړل یعنی کاروبار تصوف دی. موجوده وخت یې ته وایي چې ته یو مخصوص انداز باندې مخصوص انداز باندې به ذکر کړې یا به تاسو نه یو مخصوص هیئت جوړ کړئ خاص قسم تبه اغه حلیه جوړه غا شانتی حلیه به غا شان جوړه چې دا پیر دی. الکه د پیر د پر څه خاص حلیه نه په قران کې راغلی نه په حدیث کې راغلی نه د مشران او کابرینو په طریقه کې راغلی. زموږ د مشران او کابرینو خو په مجاهدینو جهاد په میدان کې بناستو د تصوف لوی لوی هستای وي. حضرت مدنی سره مصالح په عمر کې په زندګۍ کې چرچا دا نه دی ویلي چې د تصوف اغه څه خاص یو طریقه یا خاص ا ته یا خاص بعد خر کوسان صدرونه تا وکړي او چا س طریقه اختیار کړي چا س طریقه اختیار کړي د دې لپاره چې خلکو باندې وسر وځي دا پیر دی ځان له ځایونه جوړ کړي جدا. اول خو آقا نامدار جناب محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم ځان جدا ځایونه جوړ کړي او نبی رسول الله صلی الله علیه وسلم صحابه چې با رال بهر نو پیجنده به نه چې پیغمبر په کم یو دی بیا معمولی غونه چې بوتره صحابه کرام له وسر جدا ځای نبی رسول الله صلی الله علیه وسلم جوړ کړي چې پته لګي چې بهر نه راشي چې غیته پته لګی چې دا خدای پیغمبر دی. اسلام په عام میل جول کې په خلکو سره دا وو نو دې کې به انشاء الله د شاسې فلسفه موږ به تاسو ته ویارم چې شاسې څه شی ویل غواړي او هغه تصوف ته سره یې ګوري چې دا څه شی دی. دا څه مخصوص انداز نه دی چې ستاسو مخصوص لباس وي مخصوص پټکې به دي او مخصوص د ځان به صادر تا وکړي تسبیح به درسه کوي سر به دې کته کړی په لاره به دا شانتې روانې او خلک به د سره یو مریدان به مخکې رستو څوک بس کوي څوک بس کوي. دا شیزونه دا خرافات دي دا په شریعت کې د دې هیڅ حقیقت نشته نه د دې څه وجود شته او نه دا طریقه د تصوف. تصوف وایي څه ته سلوک څه ته وایي نو حضرت مدنی رحمۃ اللہ علیہ باره کې مذکریا سره وګوره هغه ټول مجاهده کړی دی که نه ټول زندگی په جرینو کې تیره شوې ده د تکلیفونو کې تیره شوې ده. حضرت مدنی صاحب دیو بادر نوجوان په شان په هر میدان کې کړه زمري په شان دی ولاړ هغه تاسو دا هغه وګورئ کوم ځای کې فټان راغلی یا نو هغه بارے کې مو ذکر راسر مطلعلی وی چې د معرفت دریابونه نه سمندرونه اس کې لري د خدای د معرفت سمندرونه جذب کړی دي خو ډیکار نه دی چولې دا ډیکار نه چول کې نه د سنو چې کار کړی نه دی سمندرونه د معرفت کړی دي په کار کا خپل دیم د دوی حستی دا ما ذکر راځي سره مطلعلی د دوی سره دی اته صوف هغه باطنی کیفیت ته وي. بهرحال سلوک نه مراد دی سلوک د طریقت نه مراد تهذیب د اخلاق دی چې ستا اخلاق پاک شي تا نه بخل لاړ شي حسد لاړ شي ریا لاړ شي کبر لاړ شي تکبر لاړ شي خودنمایي لاړ شي زه ما دغه په خلاص دا اخلاق رذیله دی ته وي چې دا د انسان لاړ شي او په اخلاق فاضلو سره د مزین شي د ته سلوک وي. سلوک دا شي سلوک خاص وځه کته نه ده انا څه خاص ذکرونه دي دا ذکر خود دي د پرش د ژوند سره کې پیدا شي اگر تاسو ته تفسیر ول انشاء الله وقف و اقوام دا ژوند مخفوس کول په کار دي چې دا رسته نسل ته ورسي او رسوي چې تا کې اخلاق فاضله لکه سخاوت پتا کې پیدا شي بخل د نړۍ سخاوت پر کې پیدا شي
ها چستا نیت برابر شي اخلاص بدر کې پیدا شي اخلاص اصل له سلوک شي تکبر دل نه تواضع بدر کې پیدا شي تذلل عاجزي بدر کې پیدا شي دا اخلاق پسندیده دا خدای ته مخختی دا خدای رسول ته مخختی او دا وصول ال الله استعداد وبتا کې پیدا شي چې بتا کې دا دونه راځي ته تمام جهان ځان کمتر کړي ته بده کبیرونو خبر وخت وکوم رتان شه رحمت الله علیه فرمایل چې مان فل حال خو خارج یو سپیج بابا نه خارج لګیدلې هغه زمانه غوړه ده کله ما انجام خنیش لکه دا څومره لوی اکابرونو زمونږ څومره لوی خلک دا غیزا خبر نو دته دته دا استعداد سره کې اصلي دته سلوک وي سلوک سره دا شي ښه په دې ځان فوګه د خلکو د مزغونه دا خبره او باسي چې سلوک سره خاص طریقه دا چې تاسو کولی تسبیح استعبدا کیفیتي استعبدا کیفیتي تا دا ځنه نه دا تکلفات دي دا طریقې دي د خلکو د تابع کولو لپاره او دغه لپاره لار کتل دا دا اخلاق فاضلو باندې سره مزین وګرځي او اخلاق رزيله دنه لاړ شي دته سلوک کړی شي د صوفیاو په طریقه کې سلوک څه ته وایي سلوک دته وایي چې مقامات او منازل ال الله مقامات او منازل ال الله د سلیقته کې رفتار ته خدای ته بسنګ راسي مونږ هر مسکی وو اهدنا الصراط المستقيم څنګه ورسي د سلوک لوم به دروازه د شریعت د شریعت نه بغیر نشره دي نو دین د امانوج د بعد خلکو په دلارو کې په کوسو کې په دغه کې ځانته هرونه چولی کړي چولی د خلاف شریعت کارونه کوي موزم نه کوي او دسم نه کوي ملنګي کوي دا ملنګ د وې رسیدل نه پوهه کوم دی ورپسې روان د وې رسیدل د خو ته هغه ملنګان خاص وځه کته جوړ کړی خاص لباس هم پیدا کړی خاص ټوپۍ پیدا کړی خاص تسبیح پیدا کړی او واز باندې پرسه کوي رنگارنګ وازونه پر یری پدې چې ما خلاف ته سوو نه بس په در ما څخه هر نازل شي استا کی دم دای نو چې سړی لګو مخالفت وکړي په هغه باندې غراش دې انا عند زرني عبدي بي الله تعالی نو خلاصه دا ده چې د شریعت تابع شي او د الله تعالی په عبادت کې لګیدل پای کې استقامت او د رضا د حق تلاش کول دې ته تصوف وي تصوف دا انور تفصیل ته ماوي تصوف دا کسی نه داخله چې کوي کسی ته دا هو تصوف د سلوک معنا شو صوفیا او پنځ باندې اوس ابتدا د طریقت څخه توي ابتدا طریقت ابتدا کې صحیح طریقه څه توي ابتدا طریقت په دې طریقه باندې دي چې شریر رخصتونه دي دي او ته پرې فزان بلک تکلیف تیرې چې خدای ته رسي کنه سنت پنه پرې دي سنت نو مستحب اعمال بنه پرې مستحب عمل او مستحسن اعمال بنه پرې اوس شریعت ته اوسې زیات په درکړی کته په عظمت باندې عمل کی رخصت او عظمت خو تاسو پیژنئ کتابونو کې ویلي چې رخصت څه ته عظمت څه ته وي نو ته په رخصت باندې عمل لکه چې شروع کړه الله کې نو ته په عظمت باندې عمل کی یو وخت په داسې راځي په رخصت باندې عمل کی چې ته ورسې کله مرتبه لکه مثال په تور باندې نفل دا جایز چې نفل بای بغیر د عذر نه ته په ناست باندې کولې شي خو چې ته سلوک اختیار نه ته نفل اولاد دا افضل دار چې ته نفل کول اړه باندې اوسه په طریقه دا ماشي دې ته ابتدا د طریقه توي نو دغه ځای نه شروع شو او په دې کې بنیادی شی چې ته ګوري نو هغه به د اقان امدار جناب محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم د نبی له سلام د سنتونو بغیر چری الله ته نه رسیدي د نبی سلام سنت په هر سیس کې د ژوند په هر شوبه کې دي یو خدام سنت دي سره فرض په کې موس کې سنت کې په عبادت کې سنت دي یو ستا د نړۍ عام په عملاتو کې سنت دي ته جمعه ترازي په سنت طریقه راشه په سنت طریقه لاړ شه جمعه دادا ولیا وسه ډوډۍ خوري په سنت طریقه ډوډۍ خو سره سم خوري ډوډۍ نه بغیر خو انسان چاره نشته په سنت طریقه یو خره کا سنت طریقه باندې وړه یو خره په سنت طریقه وبوس کا په سنت طریقه واړو بولو کا په سنت طریقه لوی بولو کا په سنت طریقه کورواله کا په سنت طریقه ودشا دا ټول دا معاملات دي د روزمره د انسان بنیادی دا ضرورت دي چې هغه دې پوره کړي نو هغه په سنت طریقه باندې پای کې اتباع د سنت موږ په لکابرین لیدلي خاص کر صدر صاحب چې مفتي صاحب
رحمت الله عليه دواړه چې سنت لري اتباع بیا متصف کړ چې کوم اتباع سنت هغه چې په شمایلو کې د نبی رسول سلام د تر د تلو کومه طریقه ویلې و نو کوشش به دا کو چې دلته په هغه طریقه لاړ شي په زور به هغه چال چې کوم د نبی سلام چالو د تګ هغه به اختیار و الان کې هلته بعضې سیزونه خو د نبی سلام داسې و چې د مجبورۍ وجه دا وه چې هغه شکه وه باقي تګ هم ګران و په کومه طریقه به نبی سلام ته خو هغه به هغه هغې پورې به او مونږ به هم ډېره ښه اصلاح کوله چې موږ تازه کېناستو مثال په تر باندې ځل ما ورڅکه چای څښله نو هغه یو سړی یو لاس کې پروت ونیسي بل لاس کې پیرې ونیسي که نه دوه لاس یا په سم لاس پیالی نیسي یا به پرت نیسي چې پروت ونیسي په سم لاس بیا پیالی په دې باندې چې که نه بیا نو هغه به دا پرت چې دی دا دلته کې دی په ځمکه باندې په دې کې چای واچوه په سم لاس بیا دا پرت په سم لاس باندې وچت نو دا بس اصلاح به کوله سړی په دې طریقه باندې د سنت طریقې نه بغیر د نبی اسلام طریقې نه بغیر دا تاسو چې مخکې ما کم او یو کم د خرافات چې خلک کوي او پیرې جوړې کړې دي په دې کې د نبی رسول الله طریقه کوم یو ده نبی رسول الله داسې کړې دي دا تر چې خاص وځه کته نبی رسول الله جوړ کړې خاص لباس نبی رسول الله اغوست یا خاص چې ته نبی رسول الله داسې طریقې اختیار کړې دي چې صوفي او تاسو باغې چې هغه بزان داسې جوړې لاله کړې جنور به صدر چولې او یو دغه داسې په ګوډه داسې تماشی خلق کوي دا پیغمبر طریقه هو نه ده نه په دې طریقه باندې ترسي هغه خاص خاص موکو باندې بیا هغه د دې صوفیا کرامو او د دې خلقونو اته طریقې راغلي اته طریقه باندې دا ابتداء د طریقه ته انتها د دې صدا الیه یرجع الامر کله الله طرف ته رجوع الیه ترجعون الله طرف ته تقدیر جنید بغدادی رحمۃ اللہ علیہ فرمائے چې ہدایت طرف ته واپس راتل دې طریقہ ته ہدایت طرف ته او د ہدایت نه وي سم مراد دې چې د الله تبارک وتعالى ذات ته مراد دې ځکه هغه هر څه د پر مصدر او مبدا ده او مرجع منتها ده د الله ذات د اس شی نو د الله ذات وو اس شی بنی په دنیا کې د الله ذات پوي د الله ذات طرف ته راتل خدای طرف ته رجوع کول یعنی سالک چې سلوک شروع کی د سلوک په لاره کې دی به مکمل طور سره الله طرف ته رجوع کوي دی به الله خدای ته رسي یعنی انتها ته به دی الله رسي او الله تعالی ته به دی سره الله رسي نو دا چې کوم دی الله به د نگهبان وي الله به د مربي خدای د تربیت کوي په هر حالت کې دا که فقر وی که احتیاج وی که سوی که هر حالت کې بده الله طرف ته رجوع کوي دی بیا الا دا مقام ته رسي او مرتبه ته رسي دا انتها د داسې مثال لوي لکه دا ماشوم چې د مور په گیړه کې دې ماشوم په دغه وخت کې د سمره عجز دی کمزور دی د تمام هر څه خوده کې توازن مشته په دغه تزلل مشته د کې دی وخت حسد نشته کینه نشته خود پسندی پکې نشته تکبر پکې نشته د تمام عیوب نه دی پاک دی ته ټول عیوب نه دی پاک دی او د خپل ځان نه فکر دی چې زه یاړو يم نه زماره وجود نشته چې ته ځان نش کې نشته بشي چې ځان دې نش کې نو بیا بشته کیږي بیا به الله ستا کوي اگر ته واځې زمونه بس بیا هو شیطان وایي نو دا ماشوم چې کوم دی په دغه وخت کې دغه شان مثال لري د سالک چې سالک خپل انجام دی ته ورسي دی حالت ته ورسي لکه د مور په ګډه کې چې بچي په انتها ابتدایي حالت کې څنګه وي او غیر نهایت ته رسي او دغه لپاره خوراک او څښاک هغه چې کوم وي د مور هغه د هیز ایامو ویني چې کوم دغه خوراک او د خپل ځان هم بې خبره بس دی د الله په اسره باندې الله تعالی چلته څنګه جوړي کم شکل ورکای کم صورت ورکای کله پیدا کای لا څنګه ورکای خپې څنګه ورکای مخ شکل صورت څنګه ورکای او د دې لپاره بیا الله تعالی سس سيزونه لیکي د دې ال تخپل اختیار نه نو ته چې دې مرتبه ته راورسې کنا نو دا به الله ته تورس چې ان مکمل طور سره ته الله ته ځان وسپاره او آخري بس الله ته ورسې دي مکمل دې مرتبه ته دا مرتبه د کمال ده دا مرتبه د عبدیت ده چې تخپل ځان دې رک خپل ځان دې نشکو دغه شانتي
الله تعالی دا آخري مرتبه ده.